شری اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټولو اوریدونکو ته سلام ملګرو په پښتونخوا وطن کې د جنگونو پر خلاف د سولې د پاره چې دا خلق دا ولسونه سولیز ژوند ولري خو بیا هم لبد مرغه په دې اوس وختونو کې چې کوم جنگ شروع و هغه لیر نور هم تیز شو مونږ یو اړخته دا هڅه کوو چې زموږ له خاورې نه د جنگ لري شي خو بل اړخته دا ته نور هم مضبوطوالی ورکیږي هره ورځ کله په کوټه پېښور کې دماکې کېږي په نارت وزیرستان کې هره ورځ ټارګېټ کیلینګ وي د ساوت وزیرستان باجاوړ او مومندو هم دغه حالات دي په اورکزیو کې هم تر نه روانه ده داسې په نورو علاقو کې دا ای ډی پیز مسلې هم دي په چې کوم ډیورنډ لاین باندې ګیټونه دي هغه باندې هم تنګول لا تر اوسه پورې جاری دي نو د دغې ټولې د بدامنۍ خلاف او د سولې دپاره به په 15 نومبر 2000 ته په میرانشاه کې یوه لویه جلسه وي او دا جلسه به د پښتون ژغورنې غورځنګ د سایې لاندې د جنډې لاندې کیږي په دې کې مونږ ټولو پښتنو ته دعوت ورکوو دا زموږ د ټولو مسله ده چې څومره هم پارټۍ دي د څومره پارټۍ عهدهداران دي مشران دي ورکران دي هغو ټولو ته دعوت دی ځکه چې دا زموږ د ټولو مسله ده بدامنۍ یوازې یو قسم خلکو ته نه زموږ د خاورې هر وګړي ته ده دا جلسه به په لر او بر وطن کې د سولې غوښتنه کوي دا جلسه به دلته روان ټارګېټ کیلینګ خلاف د حکومت نه د اقداماتو اپیل کوي دا به د دغې خلاف آواز کوي دا جلسه به په د روانه بدامنۍ باندې خبره کوي چې دا د نه وي دا جلسه به د جنګونو مخالفت کوي دا جلسه به چې اوس په د نږدې وخت شي د عیدالرحمن تره شهید شوی دی او هغه ته چې کوم جنازه ته خلق را روان و د دغې دپاره انصاف غواړي دا جلسه به د حنیف پښتون راخلاصول غواړي د جیل نه دا جلسه به د مولانا اعجاز راخلاصول غواړي دا جلسه به نور چې څومره د پی ټی ایم شهیدان شوي دي د خړ کمر شهیدان دي عارف دی سردار عارف دی ارمان لونی دی د واڼه شهیدان دي د دې دپاره انصاف غواړي دا جلسه به چې څومره هم دلته بدامنۍ دي د دغې پر خلاف غږ پورته کوي دا د سولې جلسه ده دا د سوله ییزو خلکو جلسه ده دا د سولې د سوله غوښتونکو خلکو له اړخه جلسه ده نو دا به بیخي سوله ییزه وي او ټولو پښتنو ته په دې کې د ګډون د شرکت د خپلې خاورې په خاطر د شرکت بلنه ورکیږي او بل دا چې پرون په کراچۍ کې کومه پیښه شوې ده چې په هغه کې یو خو دوه درې ورځې اول یو ځوان چې هغه په پولیس مقابله کې دوی وویل چې ووژه شو د هغې تحقیقات ته وشي یو پرون په کراچۍ کې په سبزي منډي کې د ریاستي ادارو لخوا چې کوم جبر شوی دی په عامو پښتنو چې هغه غریب خلک و ریړی یې وایو شی بل شی هغې سره کوم ظلم مکه دوی او په هغې هغه هم بې قانونه غیر آئینی په هغه کې درې کسان زخمیان شول دلاور اقبال سیف الله د دغې خبرې مونږ کلکه غندنه هم کوو او مونږ سیند حکومت ته وایو چې دوی د دغې تحقیقات وکړي لکه څنګه چې په نورو خبرو کې تحقیقات کیږي لکه د آی جی په مسله کې چې تحقیقات کیږي داسې دغه هم انسانان دي دا هم د ژوند عزت او تقدس لري باید د دوی په حواله سره هم انصاف وشي خدای مو خوشحال لره خدای مو آباد لره پی ټی ایم زنده باد